ټول هغه صاحبان او راغل شو ځوانان ته سلامونه وړاندې کوو. دغه پروګرام د جهانګیر اغا او سید جعفر اغا د ودو په خوشحالۍ کې چې دواړه ورونه دي. دغه پروګرام بیا هم سید نجم الدین اغا چې پلار یې دی دوی جوړ کړی. دا پروګرام د ټول قدرمنو میلمنو دوستان دوپاره د زمان واکاګان دي. سید سراج الدین اغا، سید عین الدین اغا، سیف الدین اغا، اشرف اغا او د دې کورنۍ ته مبارکي وای. ټول قدرمن مبارکي وای او زیاد صاحب مبارکي ورته وای. خاص سپیشل د دې ملګري سیاسی او قومي غزلي فرمایش مراسوی سیاسی قومي غزلي دا باندې دي. آغا صاحبان هلو هلو تصویر ته می کتل شیتن وی ګران ګران ډیر می وژړل شیتن وی مین زړه می ستا پیش کی وژړا مو تسلی می ورکولا چیتن وی حضرت بیا د ولا چیتن وی هیڅ مزه نست پسنی هیڅ مزه نست مزنستر پستر زندگی کی بیتا چیری تیرے دل چی تنوے بعد لډیر وخت لډیر وخت بعد استاد ماما قاسم احمد چراغلی دی مخکیم دلیو مینس کې دی لاړی کابل ته. کابل سره غلی دا لاروبر د ارمنیم استاد
और बाबी सूर्यालय दाम दखर शिदा गाड़ी सर अगले दिन शाही सर बाबा आओ शाहन पेशवर अगले दिन उम्मेद बख्श का दरे परिस्पीडी कार गई रियाज जान महंग चमुल दनाज डॉक्टर उर्तवाई की बोर्ड बनी कार गई समीर जान छे पडोलक सरकार की और जान हो अरुण जान भला किस नवाजान किदार कमल साउंड सिस्टम सरकार की मोइन जान इंजीनियर मोइन जान आओ सनराइज मूवी लफा अजीज खान इंजीनियर हमदी शाइस्ता वीडियो मतलब जोड़ की फरमाइश था सैयद नजमुद्दीन आगा सैयद सराजुद्दीन आगा सैयद आइनुद्दीन आगा सैफुद्दीन आगा अशरफ आगा زمان ورون دی اشرف آصف آغا و سلمان آغا و د زمانو اخشان دی کلیم الله و نجیب الله او بیا سید نجیب خان او د ملګرو فرمایش دی مکی ولاش ګلبا صاحب چې قدرمن شاعر دی د زمون سره دی پروگرام کې موجود دی د دې شاعر به مو وایو هر رقم हर छवी मैं थरा थिर दस्ता मीना पुर खुदाई दिन सिर फुरमा ढेर दस्ता मीना तर हर छवी मैं थरा थिर दस्ता मीना पुर खुदाई दिन सिर फुरमा ढेर दस्ता मीना ओ मामा Oh
پر دنیا باندې هیڅ وخت نه پیدا کیږي ثانیه پر دنیا باندې هیڅ وخت نه پیدا کیږي حضرت د جانان سر بشمیر دستان